عوامل معنویه. نو هر کله چې ناظم رحمت الله علیه او مصنف رحمت الله علیه فارغ شو د بیان د عوامل لفظیونه چې عامل لفظي دوه قسمه و عامل لفظي سماعي او عامل لفظي قياسي. نو اراده شروع وکړه په بیان د عامل معنویو کې. نو عامل معنوي دوه قسمه دی، یو عامل معنوي مضارع کې دی او بل عامل معنوي په مبتدا او خبر کې دی. نو وی عامل فعلی مضارع معنوی باشد بدان همچنین معنا بود عامل یقین در مبتدا. عامل فعلی مضارع معنوی باشد بدان همچنین معنا بود عامل یقین مبتدا. دولت اقبال جاه شاهزاد برکمان دولت اقبال جاه شاهزاد برکمان در تزا عباد خط در تزا عباد در تزا عباد دایم ختم کردم بر دعا. در تزا عباد دایم ختم کردم بر دعا. عامل فعل مضارع، عامل د فعل مضارع معنوي بود معنوي دی. ٹھیک شو؟ همچنین امدقه رنگی معنا بود ان عامل معنوي بود، عامل معنوي بود وی ان دی. نو عامل فعل مضارع معنوي باشد معنوي دی بدان تیو پیجنا. او همچنین امدقه رنگی معنا بود ان عامل معنوي وی عامل یقین ان بالیقین په یقین سره در مبتدا کی. دولت اقبال جاه شاهزاده برکمال. نو ګور اوله کوم دعا کوي وخت فکر می سفیر کوم دعا کوي. دولت سمانا پښوی نیکبختی او دولت اقبال نیکبختی دی و جاه شاهزاده او مرتبه د بادشاہ دی برکمال در تزاعب باد ها برکمال در کمال بر تزاعب باد په کمال کې دی په دوچندۍ باندې کا د بادشاہ زوی چې کوم هغه ته دعا وکړه. په خواني بادشاہان هغه نیکانو کنه هغه کله چې عالم کتاب ولیکو نو د هغه پر باندې چاپ کېدو چې تر څو پر بادشاہ دستخط ونه کړو او بادشاہ وکړو چې تصدیق یو چاپ کېدو او چې هغه تصدیق نه به نه چاپ کېدو. اوس په زمونږ زمانه بادشاہان خپل قلهو صورت نشي ویلای بس تا کتاب څو فکر دې ځکه دې د بادشاہانو صفاتونه هم کوي دغه دعاګانې کوي. در تزاعب بعد په دوچندۍ کې دی وی دایم همیشه ختم کردم بر دعا ما دا کتاب ختم که بر دعا په دعا باندې مبارکم شه. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و آله و بارک وسلم علیه.